بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین چونکہ دا کمپلین شو او دا ٹاؤن چوک تا وہ دکاندارو نے ډیر زیات تجاوزات کړی دي لکه خپل دکانی نه سړک تر مخشه کړی دي. امیز پی ٹی آئی کوم حکومت بالکل صحیح ادارات او دا لګیا دي په امانداری سره میز دا حکومت وړي چې دا ترتیب دي جاری وسوتی. ناظرین دغه چې کی ماکین دي دا تاسو په مخشه وی لوړ دي چونکه دغه د زړه مونو چې مشته دا روڈ بالکل کلیئر شی صاف شی دا ایریا چې سمره صاف شی دغه د پرامیجو ډیر خوشولی او دا مشتوس نه نور توقعات لري چې د روډینه د خلیشي په دا باندې مریضون سی او بل چوک ته میان دی پوره او میر د پولیس ډیر شکر گزاری چې پولیس خدل ته نفری 24 گھنٹے موجود وي او د توس په دغه باندې میر ډیر شکر یاد کوي او د روډ د ار ټیم صفاوی مخول در نه ګنده کیږي پوه شو صفوی د 24 گھنٹے کیږي. چونکہ ڈی سی صاحب تا کمپلین شو او چې دا ٹاؤن چوک شه د کانینا ډیر مخشر وغلی دی عوامه ته ډیر تکلیف تا ونه یا ڈپٹی کمشنر عطا الرحمن فوراً پتا بند ایکشن وخست خدای پاک تا خلق سره شو کو چې خلق خپل مخا شریش لولو او تجاوزات خپل مخا ختم کای کته سره یو دوی مخشه چې نه داسه نوې تو سه بچره مخشه داسه نوې لیدلې مخشه چا دکاندور ته داسه د تجاوزات نه ویلا نشم خو دور داسه دا چې ایڈیشنل کمشنر چې څوک وی نه خپل مخالا گیا شي او د کانینا په سپایل یا غو ته ویلی نوې تات 8 فوټو چا ته مخشر وغلا غلو پته نشته خالی په سټ نه خپل کاروبار کوا ځکه چې د غې لکه خالتي ڈی سی صاحب ته کمپلین نه کړی دي چې روشي او دا تجاوزات ختم کړي. موقع تحصیلدار ڈومیل شکیل بر کے سرا موجود ہی عرصی چاہا عوام تصم میسیج ورکائی دے دغ انکروچمنٹ پہ حوالے سرا جی بنو ٹیلنٹ نیوز ڈیرا شکریہ میر سرا پولیس فورس وہ انہوں نے آوی لوڑ دی اور میر دے پدا ٹیم ٹاؤن چوک شئی دا دی ڈیر زیوت شکایت مسئلے دل دے ایکسیڈنٹ دے سکسا پیڑے پواجے دے چی روڑے تا خال کرو تلائی ز خال کے تا غریب خال کے تا کاروباری خال کے تا عزت من خال کے تا دا میسج ویئر کہوں چھ میرا بنی ہو کی ہے تو سے قبضہ مافیا پوائنہ بندے سرکوری زے بندے چھ کیما تو قبضے ماں کہی ہے آ نقصان یہ دا اوشی چھ آگا لاکھ دو دری لاکھ ریپی دا یہ لگائی وہ سرکور سرکور دا چھ ہر کلشی کہتی شی پتا پکشش دا اولا شی نو دائی دیگا ناخلوس شی نوشا بہتر خبر ادا دو چھ ہر دے شی دیے کاروبار رس گور دے پر اس زئی برابر ای نو دیے دا اول چھ کیما دو دے زئی ست تحقیق کئی چھ دا سر کوری دا گدا چھ کیما دو پرائیویٹ تے کیم سڑائی روکئی دے تو ملکیت دا دنن اپریشن چھ کیما دو دے ہدایت اللہ خان سے اسسٹنٹ کمشنر پ مشرئی سے لگیا دا او ڈی سی سے خصوصی ہدایت بندے عوام پدا شخ شولا ش مطمئن دا زکہ چھ عوام غوڑی چھ میج لیار خلوصی میشتا تاگر تاگ اسپتال تاگ ایمرجنسی تا گیشے سو مشکل او تکلیف نہیں او دا خال چھ کی مدد یوتر والنٹیئر اس لگیا دا والنٹیئرلی دی دا خپل چھ کی مدد انکروچمنٹ خپل ختمائی سر جی لکہ دغز شے عوام لکہ موتا دا ویلا چھ تا چھ کمشنر سے دریمی بے دی بیا پ مخ یغ دغز تا وے تو سے سہالو بوسی کا پریشن میاش بعد بیا پروشی بیا نقصان وی ما پہ ایک شنوا غستو لا ولاڑے ما ترسو پورے میں ٹول خپل خپل زیتا نہیں رسولی دا غی پورے تنا نقل آرے گما او نتنا بس کے گما دی با خپل خپل زیتا زی با خپل زینا باہر پروٹ کے چالے دکان دا جوڑا ولو اجازت نہ ورکو ما او زو عوام متم دا سوال و تکو ما چیرا دوی زمونگ سر پدی که تاونو کی چی دا روٹ خوم دا دے عوام روٹ دے تا کو زما روٹ نہ دے دا دے عوام روٹ دے چی دا دوی تا کولاوی چی دوی پا کی ازاد گرزی بار بار پدی که کمپلینٹو نہ کی گی خلق ٹیلیفونو نہ کئی سوک درخواستو نہ کئی زکه چې په دې چوک باندې ډېر لوی لوډ دی د بنو ډیویژن چې څومره لوډ دی هغه ټول په دې چوک باندې هغه انحصار دی نو په دې وجه باندې موږ چې بل ورځ بیا روجه را روانه ده بیا پروژه کې به یا موږ دونه
ستړی کولی شو یا نشو اوس بوزه د خوته وبس کو ته ولاړو دا به ټول ختمو که خیر داو جی ہدایت اللہ ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر ٹو چتو سے خبر ہے اور ویدلے عوام اتحدا ویلے چکا نیرا دس زوئی نائی یا بلا دے تو دس مسئلہ وی دے غریب عوام ہے چ دس مسئلہ وی چ دی ایک نتانگ وی انشاءاللہ دی دا مشتا وی ای مجھا وی انشاءاللہ چا مسئلہ حل کا وی